د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته د افغانستان بهرنی چارو وزارت اعلان کړی او ویلي دی چې اروپایي اتحادیې نن په رسمي توګه کابل کې خپل سفارت بیرته پرانیستی دی. بل لور ته د پوهنې سرپرست وزیر مولوي منیر وایي د نجونو زده کړې زموږ مسؤلیت دی نه بهرنی فشار. د افغانستان اسلامي امارت د پوهنې وزارت سرپرست مولوي نورالله منیر ویلي چې دوی د خپل مسؤلیت له مخې نجونو ته د زده کړو اجازه ورکوي. نوموړي د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي د بورال لین سره په لیدنه کې ویلي چې زده کړې د نجونو حق دی او دوی مسؤلیت دی چې هغوی ته د زده کړو زمینه برابره کړي، نه دا چې د بهرنیو فشارونو له امله به هغوی ته ښوونځیو ته د تګ زمینه برابروي. د یادونه ده چې واک ته د اسلامي امارت تر رسیدو وروسته ټول دولتي ښوونځي او پوهنتونونه د نجونو پر مخ تړل شوي دي، خو لوړو زده کړو وزارت ویلي چې دا چاره د اقتصادي ستونزو له امله ځنډېدلې ده، نه دا چې دوی هغوی ته د زده کړو حق او اجازه نه ورکوي. او د پاکستان په لاهور کې چاودنې 2 کسان وژلي. د پاکستان د پنجاب ایالت د مرکز لاهور ښار په یوه ګڼه ګوڼه مینه کې چاودنې لږ تر لږه 2 تنه وژلي او ګڼ نور ژوبل کړي دي. د راپورونو له مخې چاودنه په یوه موټر سایکل کې د ایښودل شوي بم په نتیجه کې په انارکلي سیمه کې شوې چې د لاهور تر ټولو له ګڼې ګوڼې ډکه سیمه ده. د جرمني د ډي پی ای خبري اژانس د راپور له مخې یوه سیمهیز چارواکي محمد عثمان یونس وویل چې روغتون ته د ماشومانو په شمول 26 ټاپیان رسول شوي دي، خو د لاهور د پولیسو یوه چارواکي د ټاپیانو شمیر 22 تنه وښود. د بلوچ ملتپال پوځ په نوم بیلتون غوښتونکي ډلې ویاندوی په یوه ټویټ کې د دې برید مسؤلیت منلی دی. لیدونکو له پاملرنې مو مننه، پاتې ورځ مو نیکمرغه.